ما یې د چم خلک په کار ولي خو د اشنا په نظر نه خیر زر دې د ژوندون لاره جدا کړه څوک در غاړې وتل ته خو غورځېدې اوس بیا وایه قربان کراره او قربان چې ته وایم چې وایي د محبت په حادثه کې مړ دی د محبت په حادثه کې مړ دی زړه مې دننه په سینه کې مړ دی زړه مې سینه کې زړه مې دننه په سینه کې مړ دی د محبت په حادثه کې مړ دی زړه مې دننه په سینه کې مړ دی او چا چې ټول عمر په ګناه کې تېر کړ چا چې ټول عمر په ګناه کې تېر کړو چا چې ټول عمر په ګناه کې تېر کړ هغه سړی نن په سجده کې مړ دی هغه سړی نن په سجده کې مړ دی ډېر چا چې ټول عمر په ګناه کې تېر کړ هغه سړی نن په سجده کې مړ دی ډېر خیال او د خپل وجود نه ورله کرکه ورتله خپل وجود نه ورله کرکه ورتله د خپل وجود نه ورله کرکه ورتله کتلې ځان ته آینه کې مړ دی کتلې ځان ته آینه کې مړ دی ډېر د خپل وجود نه ورله کرکه ورتله کتلې ځان ته آینه کې مړ دی او ستا د لیدو په انتظار کې اخر ستا د لیدو په انتظار کې اخر ستا د لیدو په انتظار کې اخر نن یو مین ستاسو کوڅه کې مړ دی ډېر او د خپل عمل بدله یې ولیدله خپل عمل بدله یو شرابي په میکده کې مړ دی ډېر ښه دی یاره ډېر ښه او دغه شیونه به ګویا وي داسې چې سمیع هم یو زمانه کې مړ ډېر ښه ارشاد او یو ته د بل وایم چې لکه هوا په نظر نه راځم لکه هوا په نظر نه راځم ځکه خو ستا په نظر نه راځم او خدایه دنیا کې مې دنیا نه پټ کړه خدای دنیا کې مې دنیا نه پټ کړه چې د دنیا په نظر نه راځم ډېر ښه شعر دی خدای دنیا کې مې دنیا نه پټ کړه چې د دنیا په نظر نه راځم او ما لکه ستوری په تیاره کې ګوره زه په رڼا په نظر نه راځم او دغه زما د غریبۍ وجه ده چې نن سبا په نظر نه راځم او ما یې د چم خلک په کاڼو ولي خو د اشنا په نظر نه راځم او سمي که یو ځل مروره شومه زه به دې بیا په نظر نه راځم وخت اخیر دی خواله مه راځه نږدې اوس زه دې څه کوم که ته راله راځې اوس ما سهون تاله زړه درکړلو قسم دی خوښه ستا ده چې په کوم طرف یې وړې اوس پورکمالې هسې څو زړونه دې مات کړل دلته څو کعبې دې ورانې کړلې ځې اوس پورکمالې هسې څو زړونه دې مات کړل دلته څو کعبې دې ورانې کړلې ځې اوس دا یوه خبره وړې زما نه ده راته ووایه د چا خبرې وړې اوس څومره سمي دا شعر واوره محسوس څومره زر دې د ژوندون لاره جدا کړه څوک در غاړې وتل ته خو غورځېدې اوس څومره زر دې د ژوندون لاره جدا کړه څوک در غاړې وتل ته خو غورځېدې اوس دا لا څنګه زندګي شوله قراره
په ژوندون کې مزه هم نشته نه مرې اوس ارشاد سمي مخکې دی ډېر ښه قربان شعرونه د دویم او د لنډ بخښه شعرونه دي چې وایي چې تا سره نګاره ځم تا سره نګاره ځم زه به ستا په لاره ځم او زم تا له پېزوان راوړم ښار ته ستا دپاره ځم ښار ته ستا دپاره ځم او وایي چې هم در لکه جله غلم هم در له هنداره ځم هم در له هنداره ځم او وایي چې لږ خو راته وګوره لږ خو راته وګوره لږ خو راته وګوره څومره مزېداره ځم لږ خو راته وګوره څومره مزېداره ځم او نن د ساقي زړه نه دی نن د ساقي زړه نه دی نن د ساقي زړه نه دی نن دې بې خماره ځم نن د ساقي زړه نه دی نن دې بې خماره ځم او نور صبر مې نه کېږي نور صبر مې نه کېږي نن ورله رېباره ځم او شپه نیمې له ورغله شپه نیمې له ورغله بس دی که نه یاره ځم شپه نیمې له ورغله بس دی که نه یاره ځم او څه مې خفه کېږمه زه که په کلاره ځم ډېر خیال او یو درته بل غزل ویمه چې تا ته ویلې چې زه به تا واورم ته ما واوره سړیه دنیا څه وایي دنیا واوره سړیه او راشه سر دې لږ زما په سینه کېږده او زما د زړه درزا واوره او وایي چې خپله مه وایه د ده خبره واوره خپله مه وایه د ده خبره واوره چې دې څه وایي لږ دا واوره سړیه خپله مه وایه د ده خبره واوره چې دې څه وایي لږ دا واوره سړیه او قرار وایي راته وایي چې په تا باندې مین یم راته وایي چې په تا باندې مین یم راشه بله ناروا واوره سړیه راته وایي چې په تا باندې مین یم راشه بله ناروا واوره سړیه او په تیاره خو مو بلا خبرې وکړې څو خبرې په رڼا واوره سړیه او سمي ډکه د فضا له موسیقۍ نه سمي ډکه د فضا د موسیقۍ نه نن سازونه د هوا واوره سړیه ډېر ښایسته شعرونه دي یاره